بسم الله الرحمن الرحیم. یا عبادی و بندگانو زما، لا خوف علیکم، نشته ده یرا پتا سباندی، الیوم نن رضا، ولا انتم تحزنون، او نبی تاسو غمجنم. الذین کسان آمنو چی ایمان راوړی دی، بیا آیاتنا پیاتونو زمنګ باندې، وکانو مسلمین، او دی غاړه کې خودون کې، ادخل الجنت، دن شي جنت ته، انتم تاسو ازواجکم، او ملګری ستاسو، تحبرون، خوشاله بکړی شي، یطاف علیهم بصحاف، چکر بلګی ګرځولې بشي په دی باندې، مجمع من ذهب د سرو زرو، واکواب او جگنا، وفیا پدی کې ماغسدی تشتهی لانفسو، چې غواړي زړونه د دی، وتلذ العیون، او خوند سترګو، وانتم فیا خالدون، او تاسو به پدې کې همیشه، وتلک الجنت التي، او داد جنت آغا، اورثتموها، چې میراث کې درکول شي تاسو ته، بما په سبب داغي کنتم تعملون، چې وای تاسو عمل کوونکي، لکم تاسو لرا فیا پدې کې فاکهتون کثیرتون، میوې دي ډېرې، منها تاکلون، دا غسنا چې تاسو خورئ، ان المجرمین، یقینا مجرمان، فی عذاب جهنم، عذاب د جهنم کې خالدون، همیشه بوي، لا یفتر عنهم، سپک بن کړی شي د دینا، وهم فیا مبلسون، او دی به پدې کې نا امیده، وما ظلمنا، ما ظلم نه دی کړی موږ په دی باندې، ولکن کانوا هم الظالمین، لیکن دی په ځانونو باندې ظلم کوونکي.